د حضرت تمیم داری رضی الله تعالی عنہ نے روایت دے فرمائی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې دین نوم د خلوص او وفاداری دی. موږ ته عرض کو چې د الله رسول چا سره وفاداری؟ نبی علیہ السلام فرمایي چې د الله سره، د الله د کتاب سره، د الله د رسول سره، د مسلمانانو د مشرانو سره او عام مسلمانانو سره. ای حدیث روایت مسلم شریف کړی دی. محترم مسلمانانو، نن به دا خبر وپیژنو چې د عام مسلمانانو سره خیرخواهی شی ده، د هغو سره سلو خلوص شی دی. راځي چې دا وپیژنو، د عام مسلمانانو سره خلوص او وفاداری دا ده چې د هغوی سره همدردي کول، د هغوی د خیرخواهی پوره خیال ساتل، هغوی د هغوی نفع خپله نفع ګڼل، د هغوی نقصان خپل نقصان ګڼل، او دارنګه جایز او ممکن حد پورې د هغوی د مرستې نه سرغړونه نه کول، د هغوی سره مرسته او امداد کول. خو بهرحال څومره چې مسلمانان دي، د هغوی د حقوقو خیال ساتل، هغو باندې شفقت کول، د هغو خدمت کول، د هغو سره تعاون کول، دا د مسلمانانو سره خلوص دی، دا د مسلمانانو سره وفاداري ده. د مسلمانانو ورونو، یو ګډ حدیث وو چې مسلم شریف کې را نقل شوی وو، نو پنځو مسیجونو کې د دې وضاحت وکړو چې د الله سره خیرخواهی شی ده، د الله د کتاب سره خیرخواهی شی ده، د نبی علیه السلام سره خیرخواهی شی ده، د مسلمانانو د مشرانو سره خیرخواهی شی ده، او د عام مسلمانانو سره خیرخواهی شی ده. د عام مسلمانانو سره خیرخواهی دغه شوه چې دې مسیج کې مې ځله بیان کړه چې د هغوی پوره پوره خیال ساتل، خیرخواهی کول، د هغوی د زده کړه کول، قرآن ورښودل، تعلیم ورکول، د هغوی ګټه خپله ګټه ګڼل، د هغوی نقصان خپل نقصان ګڼل، او جایز او ممکن حد پورې د هغوی مرسته او امداد کول، د هغوی حقوق خیال ساتل، حقوقو خیال ساتل چې د ګاونډي څه حق دی، د مور و پلار څه حق دی، د خپلو خپلوانو څه حق دی، د عام مسلمانانو څه حق دی، دې ټولو خبرو پوره خیال ساتل، دا د مسلمانانو سره خلوص دی، دا د مسلمانانو سره وفاداری ده. الله جل شانه دی موږ ته په دغه حدیث باندې عمل راکړي چې دا پنځه ورځې کې موږ یو حدیث کې، یو میسج کې، یو ټوکړه د حدیث بیان کړه چې موږ مسلمانان به پوه شو. الله دې په دې حدیث باندې موږ تاسو ته پوره د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. محترم مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي، نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.